زما ته پوسه کوي مال ټیسټ نه وکي ما پر کې ته پوسه زما بچو له ټیسټ نه وکي زه سره بیا ما کا مو پر ما کا د دې بچو سره ډوډۍ خورم او زما هیڅ څو کم نشته نه اے ته خو دې لپاره زما ته پوسه کوي زما له ټولې نه بیا لا پین نه پین زور دې زما له سر داسې ته دې شي قسم دې چې شو نه پدې چې هغه سر کې ته دې مما شو کړی دا زما کنه شي پونه شته زه تاسو ته اوس په باتروم خېما زما له دې یو ټیسټ نه وشي چې دا ما انصاف وشي زما دې پوره انویسټیګیشن وشي په ما دې انکوائری وشي که زه غلطه خلې ما ما دې سره دې بچو پالسي کی او زما دې ترورې زامنو په ما ګرانو پښتنو زه تاسو ته خپل کور خېم زما دا کور ګوري د غلطه خزې کور دسي زما دا سر ما دې ویب تینه نه دې انځلې دا زما بدروم دې تاسو یې کتلې شي راشه ته وګوره دې کې شیم پښته دې دې کې نه دې شیم پښته لکشتلې سم نه زمون کرا دا صابون دې او زما سلور بچی دی خپل بچی نشم ساتلې د ما باندې الزام لګولې سید علی شاه یو ګول دی ورته په بای پاس باندې فور دی معنی او 1000 روپۍ غشتري نه نه لاغه 1000 روپۍ راکې چې نه بوله ایس ور کوي ما سره وایسونه موجود دی ریکارډینګ موجود دی زما د موبایل نه ټوله ډیټا ختم کړی دا خو په بل موبایل کې زما د زوی په موبایل کې دی هغه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم تاسو یو اوري زما ټول میډیا ته دا درخواسته چې دې خپل خور ته پوښتنه کوي که زه ګناګار ما نه ټیسټونه کوي دا مټه ته تاسو ته په خپل کې دما ما ته دې انصاف میلاو شي ما ته حق میلاو شي زه نه الله نو تاسو نه انصاف وایم ما سره ډیر زیات ما سره ډیر زیات زیات یو شو ما نه امریکا دې ټیسټونه کوي ما چې کوم خو مو زه تاسو سره زما سید علی شاه او شیخ ملتین ایسی جو زره ټولی مالی په مخ کې د ورځې رکور نه یوازې چې تا کړی ما دو کسانی په ما پسې لیکلی مال دې دغه کسان راکی چې کوم کسان نمونه پکې دی چې ولې دي چې په خپل درو یا نمونه چولې دې دې ورغه کسان هم معلومي مال ورغه کسان راکی ټیسټونه مو لګي زما د پورتا سو ګورې راشي کدی کې وړي زما د میډیا ورونو زما پښتنو ورونو یا زما مسلمانانو ورونو تاسو هم د چا نه پیدا یې او تاسو نه هم څوک پیدا یې دا یو خبره یا ساتلې پرې چې په دې دا باندې دا خبرې کولې زما زړه ډېر زیات درد دې دلې دې ما خپل بچو له دا جنګړې نیولې زما نه پورتا سو ګورې چې زما کور کې سو کټونه دي راشه راشه زما دې کمرې ته وګوره دې کې سر اډو کټ شته یا نو چې بره کور ته زما دوه کسان روختل او دې ما سره ونیول نو په کله باندې و تختې دلدا کور بره په چت باندې دې زما نه پینځو کامې نه پکې وسې کما دا زما کړه دوه درې کټونه دي را کور خایا دا زما دې بچو کټونه دي زما هیڅ وسم نه کیږي زما په شهر په شنه غدي کار دي زما اکاونټ یا ارس چیک للی شي زما نه اکاونټ شته سم نه شته زما نه کیچې دی ګوري زما په کیچې کې بغیر د دوه نچ نه نه علاوه نورې سم نه شته زه اوس د جیل نه رالم زه اوس د جیل نه رالم ما نه د میډیا والا زما پخت نور نو تاسو هم نه ځان پیدا اي او تاسو نه هم سو پیدا اي د هغه د خاطر ما زما د شنو کوي زما یې کوی نه کوي زما د انویسټیګیشن شي د سې د نشاخه لا یو سر کانسټیبل په ما درانو مینوالو دا زما کیچن دی زما د ترورې ځامنو تاسو ګورئ دا د پنځو کالو نه په دې پور کې اوسېږه ماشا دا کیچن زما وګوره دا زما ما کنه نه ولشتلې اسم نشته دی دا الله او رسول در رضا لپاره که زه غلطه خځه ما کولې یم سره د سلور وړو اوسې دی زما سره دا مال چې اخیراتي غستې دی که زه خراب په خځه د ټولې میډیا والا د شوګان والا د زما ته پوسو کې د نیلم ګل نه زما ته پوسو کې د پاتما ګل نه زما ته پوسو کې دا زما کې چې نه ما سره لوخي نشته دا زما بس سره په کور کې دا سودا پرته دا زما سره دا زما ټول دا لوخي خو یا دا زما جوړ دي دا زما لوخي دي د کنجره د پليتي خځه د سي لوخي صرف ما ته دا کوم چې دې لپاره دا کړي چې ما له سوق ته چاله ویډیو جوړه کوم ما له پیسې را کړي دا زما کې چندې دا زما د کور الله تیرا تاسو کته شي دا زما کور دې په دې کې زری پینځو کال نو شي کوم دې خو راشه د دې پر چت نه ودو کسان کوم خو و تختیدل کوم خو و تختیدل هغه دو کسان ما له راکړي راځه دا خو یا دا بر کور دې دا زما کور دې کې نورې سوم نشته دې دا دې خو وای دې خو زه بر په چت باندې اوسې کوم دا تاسو کته شي دا تاسو کته شي
نو ترو نه زامنو د الله او د رسول درځه لپاره مال انصاف راغی زه انصاف غواړم د خدای او د رسول درځه لپاره مال حق راغی که زه غلطه خدم د سید علی شاه خلاف او د شیخ ملتون د ایسچو خلاف او ورسره یو کانسټیبل دی ایسچو ما د لاس راوته او زما په دې عزت داوا ده زما نه لاس تاو کړی دی او کانسټیبل راته پوی ټل د کور نه زی واځي خې جولم دا ټوله مال ولاړه وا یو یو مالی والا یو یو بچي بچي په قران لاس دی چې پری خان سره سوکو چت کړیو چې پری خان سره سوکو چت کړی د مالی بچي بچي په قران مجید باندې لاس دی چې زما سره کم کسان نیولی سوکو چت کړی زما ټوله مال غوا د دل تراشی په 3 نمبر غلې کې زما ته پوسو کوي دی یو یو بچي ته وایې په قران لاس کې دی چې کله پولیس موبایل ته پری خان په زور خې جولا نو دې سره سوکو د الله او رسول د رضا لپاره ته خپل نو پټه راز ته په خو کې دم کرا چې زما ته پوسو کوي صحیح زه د سوال کوم چې ولې دې ته پړوما زما هیڅ سوکم نشته رستا زونه بغیر او برمې سره په الله دې سوال د تکو مزي سر تور کړي موزي په جیل کې پنځه ورځې راخ کلي ما په ما باندې تسې الزامونه لګولي مال وردی الزامونه زه راکړي او ثبوت په الله راکړي زه په شرمونه باندې و شرمولم سید علی شاه زمانه پیسې او ناجایز تعلقات را سره ساتي د ګاډو نه په زور کوڅه زنه ساتم سید علی شاه سره تعلق سید علی شاه ته اوري زتا سره تعلق نه ساتم ماته ته پټوله مالک مویل پټول شیخ ملتون کې مم درته ویلی دي او په مردان کې ته ما ویلی دي ټول ډمانه دلا پته رته ما په هر ځای کې بيزه تکړه چې زتا سره تعلق نه ساتم نه ساتم تاسو سره تعلق سید علی شاه زتا سره تعلق نه ساتم یو ګل ورته لګې دې په شیخ ملتون کې ډیوټي دا دغه دی انویسټیګیشن شي دغه د موبایل د ټوله ډیټا رو باسي چې هغه ما په څه زور کانو نه وګړي زی بلیک مل کړی نه ما نه پیسې واري ما نه جنسي ډیماند کوي صرف جنسي ډیماند ما نه سید علی شاه کوي بس ما نه صرف سید علی شاه دینسی دیمان کئی پس مان بزورا نا جائز تعلقات غواری نا جائز دلس زما خوگو خوگو لطرور زامن و زما ستاسو نا بغیر اس سو کم نشتره زما پلار پا کینسر وفاد شوه ده او مال خاون طلاق را کرده زما و سر اس مسئله نشتر نزد پا خپل خاون الزام لگوم دا زماش نا خطی کارد ده کما و دون کولی و ما یارانی سا کولی زما بدا حالات نوی او دا زما دو کور کاغذونه دیدی ما په کومه خبره تنگی او بل دا خبره دی کای مال دې کسان را کی چې پریخانی د دوو کسانو سنیونه د پریخان ټیسټونه ولې سفارت تل په کمپلیکس کې زه وکیل او جج او د جیل چې کوم سپرډنټ یې زه هغه ولې ریخه کوله ما دا تاسو کته شي زما د کور اوریجنل کاغذونه د 15 کالو نه په دې کور کې اوسېږم او د دې کلام نه خو هیڅ پورته نشته دی کنه زما غوږو خو مو پښتنو دومره خو به تاسو ته پته ده جایز او ناجایز لګي کنه چې ته په ما باندې 15 ورځې په جیل کې تیرې کړې او زما دا ماشومان ماشومان بچي ستاسو د قسمې زما ټولې میډیا ته دا اپیل دی زه درته سوال کوم د دې کلام خاطر کوي د دې کلام خاطر کوي چې موږ ټول په ایمان راولې د دین علاوه زما بلې واسرم نشته دا دوه کسان چې ما سره ګیر بل په کوم طرف وتښتیدل زما ټول میډیا ته دا درخواست ده تاسو ته اوس خپل کور خیم زما کړه ته بوړی نو تاسو لاس او زما ګریوان ما په دې مردان کې زما نه ترورې ځامنو ما باندې کې زما ته پوښتنه کوي ما له ټیسټ نه وګې ما پرې کې ته بوځي زما بچو له ټیسټ نه وګې زه سره پیو ما کا مو په ما کا د دې بچو سره ډوډۍ خورم او زما هیڅ څوک نشته اے تو خدای نه پاره زما ته پوسو کې زما ته ټول نه دی یاره لا پین دے پین زور دی زما له سر تاسو ته دی خی قسم دې چې دا شو نه پدې چا غسر کې تلې ما شو کړی دا زما کنه شی پونش ته زتا ته اوس په باتروم کې ما زما دې یو خدای دې ستونه وشي چې دا ما په یو وخت کې ځلې لسر دې و شو نه یو وخت چې ما دا یو څه دې ځلې اے دې میډیا والا زما واسو چت کې دې ټیم خانګه واسو مې چت کړی دې زبر خان کبي ګنا دي بابا بابا دي پټرول والا وي ما سره د دې بچو وسې دې لري اسمان ته خو نواز که زما درې زامن دي الحمدلله زخ په لګټه وټه کوما او زم شو غانو کې کمپیرینګ کوم او یو بل نه زم غریب خدای ما مال نه له ګولو نه دې ګول سر سر روپې خیرات دي راکي مال ټول کلان سر سر روپې خیرات دي راکي اے لاله الله نو استاد نه سوال کوم مال دې ستړو کوي ما امریکې ته بوزي زه دې سوال کوم بابا پنځه ورځې په جیل کې دې کړې یو ورځې په ما په تاړه کې درکړې ما درې شیخ مرتنی سې چولې اسرا ته ولې زما کې دې کړې دا مال نه هغه په کسان راولي چې کوم کسان ما سره دی ولی زه تاسو ته سوال کوم مې میډیا والا زما د کلی میرو نه یې زما پښتانه نه یې زما خپل نه نشته لري او ما د خاون د نه اقرا کړې ته ګال او شو باندې رشپې په سړکونو کړې دي باندې رشپې دې وړو سره په سړکونو کړې په انتظار کې مې کړې